hold me. ګڼل چې درمشاه د مرګ نه پس به مامی جان بدل شي. هغې د رمشاه د مرګ ذمواران او میر د هغه مور ګرځولی دي. ما ته پته ده هغې چې کومه خبره کړې هغه غلطه ده. زه د هغې د اړخ نه بخنه غواړم. دا چې ته دلته راشه او مونږ ټول خلک پوهوي ورځې خپل مور ولې نه پوهوي په دې اورنداری ته به دوی خوم خوري بندې کا د خپل ډرامې دي. جی زما د اسلم سره هیڅ رښتنه نشته. تاسو مور یا ترور ته فون وکئ ګوره کا نمبر اوف راځي نو په دې کې زما څه قصور دی. بیا د پاره ماته فون مکوئ پلیز. ترور جی کوم ده؟ هغه د ماشومانو سره بیزی ده. نن بریک فاسټ تاسو جوړ کړی؟ نه مور جوړ کړی ده. تاسو نه وخت را پاسې دلې کې مور بناشته تاسو لري درکړی و. السلام علیکم. گڈ مارننگ. وعلیکم السلام. رازق کی نا عمر؟ جوس پلیز. تھینک یو. تانیا تانا دیا واڑا اولی دل مور می دا وڑو سر بیزی دا اسی ماشومان مالش کلو رستو بے اولام بای واخلا کارونا پی کول پریخاو دی ندی چه زما وړوم ترورجی تنگول شروع کړو. نو عمر ستاسو ترور ستاسو نه کله هم نه تنگیږي. هغه تاسو سره ډیر مینه کوي. کدا هغه په وس کې نه ټول ژوند وستاسو مخ کې رستو کېده. اکچولی مونږ په جنو چې هغه زموږ سره خیال ساتي زکه خو سره مونږ دومره مینه کوو. تاسو لنور څخه پکار دي؟ نو ثانک یو. ښه شازل ما سوچ کولو چې نن په یو گاڑی کې آفس ته لاړ شو. ڈرائیو کولو ته مې موډ نه جوړیږي. ٹھیک ده نو بیا تادی کوا. اوکے. مورې دوانه ماشومان دومره پاخه ودی دي. زه خدا سوچ کوم چې دوانه ماشومان تاسو مالش کوي به علماء به فیډر پیوس کوي او دی کې سو شو. مورې تاسو دومره خفولې ناسې خبره. الله تعالی په خزو کې یو خاصیت خې دی چې هغه خپل بچو له مور او پلار د دواړو مینه ورکولی شي. څنګه چې تاسو دواړو ما ته ګران یې که نه همداسې په ما رمشم ګرانه وه. بس زه په دې یریږم چې چېرته د دې وړو په معامله کې څه کوتاهي ونه شي. لاپرواهي؟ څنګه لاپرواهي مورې؟ ستاسو مخې ته ده موږ خپل پوره کوشش کوو ځکه چې د ماشومانو نیاګانې او پلار دلته دي او چې هغوی دلته دي نو زموږ ذمواری نه جوړیږي. اورنداریان د خپل کشالو نوزګاره شي نو څه سوچو کی کنه. مورې بلې زه د ماشومانو په صحیح توګه خیال نه ساتم چې تاسو دومره پریشانه کیږئ. نه نه دیا زه خدا سوچ کوم چېرته سبا ورځ ستا واده وشو او ستا خپل واړه وشو نو د دې وړو خیال به څوک ساتي. مورې که چېرې داسې ده کنه نو زه به چارې واده نه کوم. مورې تاسو ولې پریشانه کیږئ که نادیه سنبال نه کړی شو؟ زما مطلب دی چې د نادی د واده نه پس زه خو یم دلته زه به ماشومان سنبال کم. ښه بس پرېږدئ دا ټولې خبرې. دا ووایه چې شازل او عمر ناشته کړې ده؟ جی مورې هغوی ناشته وکړه او زه ناشته راوړم مونږ کوو. نه زما خواته نه کیږي. مورې ناشته خو به کول وي کنه تاسو له میډیسن خوړل وي زه ناشته راوړم. او طبیعت نمخ کې نه خده میډیسن چلیږي
کور سفیالا دا اسلم خواله تلو ته اس فایده نشتا. دی ټول په جمع زما ډیر زړه خوک کړی دی، او ټولو نه غټه د افسوس خبره دا ده چې زما خور دی سره ملو شوې ده. خیر، زه به هم د دې ټولو نه یو یو بدل اخلم. ٹھیک ده، زه بیا تا سره وروسته خبرې کوم. آو آو، چکر ضرور لگاوا. اوکے. آپا زتا سره خبر کول غواړم. نو کبا خبره، مخ کی اجازه تخلی نو خبرې کې. آپا ما دا ویل غفتل چی ډیری ورځې تیرې شوې، نن چی ټول کور والا راشي نو مونږ به په ګډه د ماشومانو نومونه کېدو. آو نو ایک دا زدا غواړم چی تاسو یې نومونه کېدی. ولی یار زپی ولی نوم کې ایکدم مال دا عزت را کولو ضرورت نشتا. آپا تاسو مشره د دې کورنه، او بیا عمرم دا غواړي چې تاسو د مشمانو نمونه کې دی. خجی که زپی نمونه کې ایکدم نو اخلی په ورته هغه نوم. آو آپا ولی نه. نو بیا وورا د جینه نوم کې ایک دی قاتلا، او د الک نوم کې ایک دی قاتل. ٹھیک شو، اخلی په ورته دا نمونه تاسو. آپا ستاسو چرته مسخه خو نه دی خراب، پرونتا مونږ ته قاتلان وې، نن په ماشومانو پسې شوې، هر خبره یو حد وی. په اوچت آواز کې خبره کولو ته اجازه نشتا. سما آواز تا نه زیات اوچت دی. کته دا غنی چې د ماشومانو مینه به زما په زړه کې واچې، او زما نه به زما د لور مرګ هیر کې ته، نو غلط خیال دی دستا. تاسې اچری نشی کې دی. آپا د چا نه باخلې بدل، او د څه خبره ته خپل زړه ولی نه سپا کوې، په خبره ولی نه پوهېږئ تاسو. سړوم دا غوږیږي چې د چا څه نقصان کیږي. ستا خو ماشومان په کارو، هغه درته ملاو شو. پتا باندې څه د بل سفر خوب روزی نه، او دا کم چې ته وحیدا او دا غې لونو سره ډېره مینه کې کنه، هغه ارس وینه مزریحانه. ماشومان سنبالای هغه زما مجبوری ده. ته اوسه خو دا کار نشو کولی کنه. نو بیا څه حکم زه؟ ما ته نږدې تاسو نه سوا څوک نشته دی، ولی نه پوهېږئ تاسو. ٹھیک ده، نو بیا لوزو کا کې به زما مرسته چې څه زه ووایم هغه به کې زه به کوم. آپا ولی به ستاسو مرسته نه کوم، تاسو قسم واخلئ زمانه چې څه تاسو وایه زه به امکه کوم. بس پلیز ماتا قاتله مو وایه، په ما باندې ډیر بد لګي. ټیک ته نه به وایم. ډیره مننه زما خوږې آپا. تا پلا سنو مخک د وحیدا او دا غی د لونو صفایا او کم. نو بیا به تا تم چلو خیمه زما کلی خوری. ٹھیک دا، خو نن ماخام لازمی رولی گئی. تھینک یو. شازل انویٹیشن راغلی دی پر دبئی کی کانفرنس دے، مونږ دوانو کی به یو کس تتللی، خو آنیسٹلی سپیکنگ زنه شمتلی. عمر چی د کم حالاتو نه مونږ تیریگو، زهم نتلل غواړم. ته د آفیس نه څوک ولیگا؟ وس هر ځای مونږ خو به نه ځو. زه ټیک ده، زه کوم اسانه سه. خیر ته راته ووایه، پریشان راته ښکاري. خیر خو دی؟ څه کارونه ډیر تکلیف ورکوونکی وي، او هغه کول هم ډیر ضروری وي. ولې چې د خاصو خلکو خوشحالۍ د هغوی سره تړلی وي. ګوره شازل، زه دینه نه یم خبر چې کم کارونه تکلیف ورکوي، خدا زو ضرور پی جنم چې صد خاص خلکو خوشحالۍ د پاره تکلیف غمل پکار دی. کوشش کوم، خو تکلیف دې چې سیوا کیږي، او د دې خاصو خلکو نه خوشحالۍ لري کیږي. گینی زمان نیت خو صفا دی. ستړی شوې؟ یو خبره وکم شازل. یو نو په لایف کې کله داسې هم کیږي چې غټې خوشحالۍ ډېره موده پس راځي. نه، زه ستړی شوی نه یم. اینی ویز زه ځمه، بهر ورځم پس کار. چرته لرې ځې سا؟ نه بس، زه لیکن نږدې. اوکے، نو یاد دي که نه یو ځای راغلی یو؟ آو آو، ماته یاد دي. پلیز ما به پک کې. اوکے اوکے اوکے. الا نادیا زر پی جوڑ کا کنا. بس بس تیاری کی موری، بس بس درکو ما، بس بس درکو درکو زما بچیا، زر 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 جوڑ کا دا واخلے گورا فیڈر رال دا والے. بسم اللہ،
تتانیه چرت لاړه مورې چرت بار تله داګه چرت لاړه پته نشته پتا ده کې واګه ما ته خوکاری پاغي مند بیا د نوکرې پیری راغله ده خطو هغه وګوره وده د پری نوزي چرتا مورې مونږ د دې نمونه ولې نګدو اسه بچی زته څه خبره يم چې کله یک دینو کې به دې زته څه خبره يم الا وا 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 ماشومان ته پای ور کول کیږي ماشالله ماشالله نادیه ته خو دوی ما خوا ته راولې امنا او زما دومره کارونه وی چې د دوی سره د لوبو ټیم نه ملاویږي اغا مامی جان اغا دی خو بسو سوده شو اغا فیډرز کی لګیا دا چې څنګه را پاسی زبتا سل دروالم اوا او ټیک یور ټایم خواورا عمر کمره تراشه زب التستا انتظار کوم جی جی ٹھیک شو خززم ماتا پتا وا جتا با ضرور رازے مڑکے دو والے مزا او کے دیشی نمرگ نمخ کے زماد اتلون کے ساگانی ہم ستا پا انتظار وے دیر بد کڑی دی ماستا سرطانیا نن زخپل د هر ظلم د هر ستم معافی غواړه مستانه بخانه راته وکړه او به دینه بخم زما دار باندې چې زما الله تعالی چری هم مرګ درنکی چې د غشان بے وسه او په تکلیف کې اوسې اسلام چې تم مرګ غواړه او مرګ چرته نصیب نشي زما پشاند سڑی ہم دا سزا کے دا پکار دا چی ظلمون دے کول چی عزتون دے خرابول نسو مرگ دے ہیر کرو ہیر شوی ادرنا چی اللہ تعالی ناسا پا سڑی رانی سی ننچی پا دی حالت کرالی نو بخنه را ترایا دشو چر تلالو ستا طاقت ستا غرور چاچی تا دوم را خود سرکڑه وی تا غلط گانی زوخو دیر باتی ما بد بم رما دمڑ کے دونوں وقت کے کنا زو ستا دا پارا سکھول غوڑا ما ما تا ستا دا مرستی حس ہم دردی نے دبکار تانیا زما پا خبر باند پوئی دو کوشش وکا تو دا چکڑو نراوزی او پا دلدل کن خطول روانه ستا مشرم آمی سم خزانه دا آغا او دنادی خواخی دوان دخمنان دستاسو ستا تا ویڈیو جوڑولو دا پار آغی ظلم سوالے ہوما لالت چی راکڑے ہو دا ڈی روپے سو لانت تیوی پتا باندے ستا پا ہر خبر باندے ستا پا یو خبر زمائد بار نشتا حقیقت خدا دے
چې ته د چا مخلصه کیدی نشي. زما الله چې ستا غوندې کس ته محفوظه ساتلی یم، نو مخکې به مې ساتي. بے شک عزت او ذلت د الله په لاس کې دی. مړ کېدو والے یم حضرتانیا، دروغ به درته نه وایم. څو ورځې مخکې هغه دوان هسپتال ته راغلی وې، زما تپوس کولو لا نه، خو صرف دې تپوس لا چې هغه ویډیو کم ځای ده او زه به کله هغه ویډیو هغو په لاس کې ږدم. ستا په یوې خبره زه اعتبار نه کوم، په یک یوه خبره هم نه. ته خبرې ستا په داسې لیدو ما ته ډېره خوشحالي ملاویږي. رازم به درله چې تا داسې وینم، ستا په داسې لیدو به ما ته سکون ملاویږي، ته به هم داسې لړزېږي. معاف کا ما ته، آسان کا زما مرګ. نه کوم بخنه درته، چری بده هم اون بخما. مور تاسو خو زه خپل ذاتی نظر کې سپک کړم، وز بس تاسو سزا داوی چې زه زر تر زر واده وکم او ټولې فیملی ته هاغه عزت ورکم د کم چې هغوی حقدار دي. ګوره ریحانه، ته وحیده سره خبره وکړه چې وحیده شازل قائل کی زپدی جمعی د نادیه سره نکاح کوم. واٹ؟